أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا صدق الله العظيم. سورة النساء سلورم سپارہ پنزم نمبر آیات. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. مخ کے آیاتونو کے یتیمانو تا داغوی مال سپارل او زنانو تا مہر ادا کول حکم تیر شو. دینا پظاہر ادا سے معلومی گی کہ دا یتیمانو او دا زنانو مال ہر حال کے اغوی تا حوالہ کول پکار دی. کہ اغوی پس پوئی گے ہم او کہ پس نپوئی گے ہم، کہ اغوی دا مال دا حفاظت قدرت لری ہم او کہ نلری ہم. نو دغی غلط فہمے لری کولو دا پارا دا آیاتنا اللہ پاک را لے گلی دی کہ کم عقل والا بندتا مال ما حوالہ کوا. دا دے کم عقل والا نابالغا دا دوی خرید و فروخ کے آزمائش شروع کے کہ دوی پا گٹا و تاوان بانے پوئی گی او کن پوئی گی، دی دا مال پا حفاظت بانے پوئی گی او کن پوئی گی. نو چی عقل فکر پزیشی نو بیا و تمال حوالہ کے. دے آیات کے دا مال اہمیت اور دا انسانی معاش دا اہمیت بیان کی گی. دا مال حفاظت کوا، نو بعض بندہ نا تجربہ کار نا بالغا اور نا واقف زنانو تا مال حوالہ کی، نتیجہ داشی چی دا مال تباہ و برباد شی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ قرآن پاک کے دی آیات کے دا ہدایت بیان شوی دی کہ خپل مال کم عقل بچو تا او زنانو تا محوالہ کوئے کنی محتاج بشے.
اللہ پاک دا دے مال منتظم تے جوڑ کرے نو تے دے انتظام کوا خپلیم حفاظت کوا او پبل بے حفاظت کے بقدر ضرورت دا یتیمانو دا خوراک سکاک دا لباس انتظام کوا او کچر دا یتیمان دا خپل مال دا قبضے مطالبہ اکی ندویتا مناسب خواگا پستا خبر اکا پوئے کا دل شکنی والا مکوا او توئے چی بچے دا ستاسو مال لے زخوی صرف یو سوکیدارے ما زیستا دا پارا حفاظت کوما او چی خدای دلوی کی او اخیار شنوم تا بے حوالہ کم زپی سکوما زخو ستاسو یو سوکیدار یما او دا ام ستاسو مال لے تو دا سی خواگی پستے خبری و توکا او ستغا و تموایا فی الحال و تمال محوالہ کوا زنانو تا نابالغ بچو تا کم عقل و ناتجربہ کارو تا مال حوالہ کولو کی نقصانات ہوئی نو دا مال حفاظت ضروری دی ضائع کولے ندی پکار دا مال ضائع کول گناہ دا دا خپل مال حفاظت چی او بندہ کئی او پدے کے قتل شو وی دے شہید دے سنگا چے دا خپل زان حفاظت بندہ کئی او دے مرشی نو دے شہید دے اجر و تملاوی گی نو کدا مال حفاظت کئی او پک مرشو نو ام شہید دے اجر و ثواب و تملاوی گی حدیث مبارک کی راضی من قتل دون مالی فهو شہید سوک چے دا مال پا حفاظت کے مرشو نو دے شہید دے دا ثواب پا اعتبار باندے شہیدانو کی شمیر دے بل حدیث مبارک کی راغلی دی نعما بالمال الصالح للرجل الصالح یعنی دا نیک بندہ دا پارا خو او پاکیزہ مال بہترین متاع حیات دا جن سامان دے مخ کے فرمائی لا بأس بالغنا لمن اتق اللہ عز وجل کم بندہ چی دا اللہ نے یریگی نو دا اغم مالداری پدے کے سباک نشتا سے گناہ پکی نشتا رے دے آخری دو حدیثو کے دا یو متقی و صالح انسان دا پارمال ساتل دا غپ حق کے نقصانی نری زکا چدا بندہ دا اللہ نے یریگی مال دا گناہ پکار کے نہ لگئی دیر اولیاء کرام و صوفیاء چدا اغوین دا مال بدی نقلا چا مال خشی نرے نو دا اغچا پا حق کے چا مال دا گناہ پا کارونو کے لگئی دا گناہ پا طریقے اگٹیو دا گناہ پا طریقے او لگئی دا آخرت عذاب ذریعہ جوڑشی وی دا زکا چا انسانی طبیعت دا مالدار کے دونا پس اسراف او دا گناہ طرف تا مائل کی گی نو بقدر ضرورت مال گٹل اور نور دا اللہ پنم ورکول و زان بے باکا کول دا بزرگان طریقہ وا موجودہ وقت کے دا خلق و دا دین و دا ایمان اہمیت زیاد نہ دے پاتے دا دنیا ساز و سامان طرف تا توجہ ڈیر دا معمولی غند تکلیف ہم نہ بلکہ ظاہری فیشن خلاف ورزی چکی گی نو دین پر خودو تا خلق تیار دی
वो फैशन पर खुदो तो तैयार नहीं। नो दादा से खल्को द पारा हलाल माल गटल और महफूज कवल अहमियत लरी। पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई कान अल फ़क्र अन यकून कुफ्रन, यानी तंगदस्ती इंसान बाद औकातों के काफिर जोड़े। गरीबे दला सा कल कल सड़े काफिर शी। सुफयान सूरी रहमतुल्लाह अलैह ददे तशरीह कई न फरमाई कान अल माल फीमा मज़ा यकरहो, बखवा ज़माना के माल बद गण लेशो अम्मा यौम फहुआ तुरसुल मोमिन, मौजूदा वक्त के दादा मोमिन डाल ले माल बचावी की ली। और मख के फरमाई मन कान फी यदिही मिन हादिही शैआ, द चा पलास के च दे माल दिरहम व दीनार न सशेवी फलयुस्लिहु फइन्नहु ज़मानुन इन इहताज कान अव्वल मन यब्ज़ुल दीनहु। नो दे दे दिरहम दीनार यानी द माल हिफाजत उकी मुनासिब तरीक़ा बाने कार किरावली ज़के च दास ज़माना दा का हाजत पीख शी न इंसान द टोल नमख के खपल हाजत पूरा कवलो द पारा खपल दिन खर्च कई, नो पैसे महफूज साता द ज़रूरत पर वक्त के बे ओ लगे। द नाबालिग द सोच फिक्र और द अकल इम्तिहान कवा। वबतलुल यतामा, आजमाइश और इम्तिहान कवा कि दे उखियार दे कि उखियार न रे, गटो तावान पुईगी कि न पुईगी। न द बालिग के दो न मख के मामूली अगश्तल खरसवल दा पमाशुम बाने कवा। नो द सलाहियत इम्तिहान ब अगश्ती शी तरदे च दे बालिग शी। न ब्या द बालिग के दो न पस द मामलातो अंदाजा वाखला कि उखियार दे कि उखियार न रे। खुलासा दा च द माशुमानो मखसूस तबियत और पागे के द अकल और द होश पर एतबार बाने द्री दरजी दी। यो द बालिग के दो न मख की, द्वेमा द बालिग के दो न पस और द्रेमा द उखियारे दो न पस। द बुलूग न मख के द दे माशुमानो च कम वली दे अगत हुक्मदार च द तालीम और तरबियत कोशिश कवा। मामलातों के द उखियारतिया गोरा दसे लग लग अगश्तल खरसोल सौदा ले लेकर आ लेगा। और पदी आयात के वब्तलुल यतामा मुराद उमदक करे कि लगे लगे सौदा पे कवच दे पूछी अगश्तल खरसोल वाले। द्वेम हुक्म कि कल दे बालिग शी दवाद कवलो काबिल शी। न मामलात और तजुर्बे पर एतबार दद हालात जांच पड़ताल कवा। गोरा चे दे नफ़ा कई के नुकसान कई, पुईगी कि न पुईगी। द बालिग के दिल उमर सुमर दे फैदा बलगुन निकाह, नो द बालिग के दो द उमर खास अंदाजा मुकर्रर न रहा, बल्कि पलामों बांधे मालूमीगी कि दा अल्लाह की आजिने कम वक्त बालिग शू पलामा तो मालूमीगी। न कल पद्यारलस काला पस बालिग शी, सोक पर स्वरलस काला, सोक पर पिंजलस। द दे वजना फ़ुक़हा मुख्तलिफ अक़वाल लरी। बाद वही प अतलस काला बांधे अलग बालिग कीगी, जिन्हें प उवलस काला पस बालिग कीगी। बाद वही प पिंजलस काला बालिगेगी। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दागद मज़हब फतवा दादा कि अलग और जिन्हें द्वारा पिंजलस काला के बालिग कीगी। नो कसालामे द बुलूग कारण न शुले उमर पिंजलस काला शो नो अलग भी कि जिन्हें द बालिग भी। व इन आनस्तुम मिनहुम रुशदा,
کده دے یتیمانو نا اخیارتیا دے بیا منتا نو دے اخیارتیا کم اندازہ دا نو دے کم صراحتاً اندازہ ندا قول شوی فقہا فرمائی چتا تا دا اخیارتیا پورا محسوس شوی نوی اگے پوری وطا مال مسپارا بلکہ بدستور ولی سربا مال محفوظ بھی امانت بھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تحقیق دے کدارے کدا یتیم بالغم شخو اخیار ندے دا معشوموالی علامے پکیری نو دا بالغ کے دون لس کالا پس دے چے ارسنگرے مال و تحوالا کا نو پینزل لس کالا بانے بالغ شو لس کالا و تنورو گورا نو پا پینزیش کالا بانے کدے اخیار دے کو اخیار ندے پل مال و تحوالا کا البتہ کہ یو یتیم مجنون نے پس پوئی گی نا نبیابا متولی یا دا چکم مشر دے اغسر بدا مال محفوظ وی دا لیونی تا بینا حوالا کے دا یتیم مال بیزایا خرچ کول گناہ دا یوزے کی روپے لگی تو والا دو لگے دا بگناوی یو سیستا اس ضرورت نشتا او تو والا سوداگانے کے ندام گناہ دا مال والا ختم وما ولا تأکلوها اسرافا و بدارا ان یکبرو دا ضرورت نزیاد او بی ضرورتا ملگوا دا دے یرنا چے اس بدے ظلمی شورانا بے اخلی او دا یتیم چے کم مشر دے کم ولی دے کاغا مالدار دے خپل گزارے کیگی نو دا یتیم دا مال نبا سا اخلینا او کدے غریب دے نو دے وی کزا دا یتیم دا مال پرورش کوما خیال ساتم نو خپل میں دا روزے درکنے لگی گی او کہ خپل روزگار دا پارا اوزما نو دا یتیم دا مال حفاظت نکیگی نو دا سی صورت کے دے با دا یتیم دا مال حفاظت کی او دا غین بقدر ضرورت بزان لا اخلی او کمالدارو نو دا یتیم دا مال نا دے زان ساتی یتیم چکلا بلوغ تا ارسے دو او خیارتیا تا ارسے دو او تو تا مال حوالہ کے نو پاغے باندے گواہان با مقرر کے فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ مال چا حوالہ کے نو دوا معتبر گواہان داغی پا مخ کے بحوالہ کے وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي مورکوے بے عقلتا مالون استاسو الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا اغا مالون چی اللہ پاگے کے تاسولا سبب دا گزران کے خود لے لے سبب دا گزرانے گرزو لے لے دا مال ستا دا جن تیرولو دا پارا یو سبب دے گزران دے پکی گی نو کدا مال ستا خپل لے نو اومے نابالغتا و ناپویو تمور کوا او کدا مال ستا دا یو رشتہ دار دا یو یتیم مال لے نو تپا دے دے کے پہ مشر اللہ مقرر کرے نو دیتے ام اوالا کوا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ مور کوے تاسو محوال کوے تاسو بے وقفانو بے عقلا دیتا محوال کوے اموالکم ستاسو مالنا اللتی جعل اللہ اغا مالنا جعل اللہ جا اللہ مقرر کری لکم ستاسو دا پارا قیاما سبب دا گزران ورزقوهم فیہا
او پا دق مال کی دوی تا روزی ورکوے خوراک سکاک ورکوے وکسوهم او دوی تا لباس ورکوے وقولو لهم قولا معروفا او دوی تا خکل پست خبر کوے ناپویتا مال محوال کوا داستاسو دا پار سامان معیشت دے حفاظت کوا ہلاکت نے بچ کوا نقصان نے بچ کوا او خوراک سکاک لباس دا معشوم دا ضرورت مطابق اغت حوالہ کوا وابتلو الیتاما آزمائش کوے پا یتیمانو باندے چلو تخے حتی تردے اذا بلغ النکاحا کہ دوی ارسی کی عمر دا نکاح تا بالغ شی فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا پس کچرتا سو دوینا اخیارتیا محسوس اکرلا دا دوینا اولیدل اخیارتیا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ پس ورکے دویتا دا دوی مالونا اخیارتیا پکیوا دا مال حفاظت کولشو تاوانی کے دنا نو مال والا ورکے فادفعوا الیہم اموالہم بس اس پارے دوی تدوی مالونا ولا تأکلوها اسرافا مخورے تاسو دی دا مالونا اسرافا دا ضرورت نزیاد چی چرتا روپے لگے تدو لگے اسراف پاکے مکوا دا ضرورت نزیاد ملگوا وبدارن او پتلوار مخورا دا ضرورت نمخ کے مخورا این اکبرو دا دے یری چی دوی بغٹشی نوران بے غواری دا یتیم مال دا ضرورت نزیاد ملگوا او بے ضرورت ملگوا دا روپے پزیدوا ملگوا او دا وقت نمخ کے ملگوا ومن کان غنیا او اغسوک چی اغم مالدار دے فلیستعفف نو دے دے دا یتیم دا مال نزان اساتی ومن کان فقیرا او اغسوک چی محتاج دے فقیر دے فلیأکل بالمعروف دے دے خوراک کی پا معروف طریقے دیرنا بقدر ضرورت دا خپل خدمت موافق دا یتیم مال نہ دے اغشتلو کی او چا مالدار دے بالکل دے اخلینا فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ ہر کلچ تاسو اس پارے یتیمانو تا مالون دا اغوی فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ پس گواہان مقرر کے پاغوی باندے دا یتیم مال چی دے سرپرستا حوالہ کی گی یو فرست بولا جوڑ کے سڑے مرشو او معشومان بچی پاتی دی نو دغا مال یو نگران تبا حوالہ کی گی دغا نگران دا دے معشوم با رشتہ دار وی نکبے وی تربے وی دا ترزوے بے وی یا بل سے رشتہ دار بی یا با پردے سڑی وی نو دا یتیم مال داغے یو فرس بجوڑ کریشی او دے نگران تبا پا اغے فرس بانے تمام چیزونا حوالہ کریشی پا دے بانے با گواہان مقرر شی بیا با دغا نگران دا دے معشوم پرورشم کئی دا دے مال بے خیال ساتی او دے مال کے بدا سے لاس وہی چدا زیاد چی گٹو کی نو اگا گٹ با پا دے معشوم خوری او اصل مال با والا محفوظ ساتی بیا چدا معشوم بالغ شو نو دغا نگران دا دا چا سمرا مال پروت تے موجود دے اب دے یتیم تا حوالہ کی دا دو گواہانو پا مخ کے او کم چی لگے دلی دی خرچ شوی دی پاگے با دا معشوم پوئی کی
دا گواهانو پا مخ کے کہ دومره مال ستا پا ماشوموالی کے پا دی طریقہ باندے لگے دل رے گواهان بدا خبری ووری او دتوا خپل مال حوالہ کریشی خدای مکہ کسو اڑے گڑے پا کراغے دا مخکنی لکل او دا رستونی لکل او دا گواهان پا دے باندے با اختلافات ختمی گی او کلکل او گواهان پا کنی شاید کے بیاتنا دیر جگڑے جوڑی شی فاشہدوا علیہم گواہان پا دیبان مقرر کے وکفا باللہ حسیبا کافر اللہ پاک حساب کولوالا حساب کتاب دا پارا اللہ پاک کافر اللہ تا دا حساب کتاب او دا شہادت ضرورت نشترے او کہ اللہ دا حساب کتاب او دا فرس جوڑولو او دا شاہدانو خبر کرے دا نو دا ستاسو دا سہولت دا پارا ستاسو دا صفائی دا پارا کری نو دا یتیم مال اغشتل او واپس ورکول دی وقت کے گواہ مقرر کول او لکل دا مستحب دی او کتانا پاکس کمیز یاتی اوشی نو کفا باللہ حسیبا اللہ با حساب کتاب در سرکی للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی دا میراث آیاتون راغلی نو او دا مال اختیار من بسو کو یو بندہ بمر شو مال بتی نپاتی شو وارثان بتی نپاتی شو نو پا وارثانو کے چکم نابالغ بو داغوی با عیسا نوا او زنانا که بالغ را و که نابالغ را داغوی با عیسا نوا نو پا یتیمانو بچو او پا زنانو باندے عربو که عجمو دا ظلم بے پکو چی عیسا بے نور کول داغوی حق نو که فرض که حق بے منلی شو نو دا سڑونا با اغشتی چاشو چابتے نشو اغشتے نو اسلام دا طول نمخ کی دے معشومانو نابالغو یتیمانو تا او زنانو تا حق ورکڑے او بیا دا دغی حق دا حفاظت مکمل انتظام کرے قانون وراثت اللہ پاک را لے گلے دا یتیمانو دا نابالغو دا زنانو حق اللہ پاک زمن دے شریعت کے محفوظ کرے دے دا عربو قیدہ و قانون داو چی دا میراث مستحق صرف اگا بندہ بھئی کہ پا اسوریدی شو تور چلولی شی جنگ کولی شی دا دشمن مقابلہ کولی شی مال غنیمت راجمہ کولی شی نو زنانا او معشومان اگوی نا پا اسوری دی شو نے جنگ کولی شو نا اگوی لیسا نوا دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کے اوس ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نو شہید شو نو داغا دولوریانی او یو زوی نابالغا او یو خدا پاتے شدا دا عربو دا پخوانی قانون مطابق دا ترزامنو دوا اغویرال طول مالی واغشت او دا اوس ابن ثابت دولوریانی یو ورکوٹ زوی او یو خدا بالکل محروم پاد حیث شیم ولا ورنک دا اوس ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی
پیغمبر علیہ السلام تراغللا فریاد اوکو کہ اوس ابن ثابت شہید شو، دو جنکے دی، یو نابالغ الک دی او یو زیم، مال دا تر زامنو قبضہ کو، مال سرا نکلل، لوریانو لمی سور نکلل، زوی لمی سور نکلل. دا دوی پر قانون باندے زنانہ خود سر اڑو مستحق دا میراث ونا کا بالغ او کا نابالغ، نو لور او خزا اخو پدغه طریقه باندې لاړه محروم شو، او زوی نابالغ دی جنگ نشی کولے ناغم محروم. نا اوس ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بی بی دا غسل چی دا دا تر زامن دی چی سنگے دا مال واغشت، نو دا سی دا جنکے دمزان تا پا نکاح کی چی دا دوی دا بوجنا خو بیغم شما، خواهوی جنکے موانا غشتے پا نکاح اغشتل تا تیار نو دا کمزور بیغسا محروم زنانا پا گیل پیغمبر علیہ السلام لراغ للا. دغه وقت کے دا میراث آیاتون نازل نو، پیغمبر علیہ السلام توقفو کو خو پزل کے مطمئنو چی دا ظلم دا قانون با اللہ بدلی او اللہ بخپل قانون را لیگی. دین پس آیات نازل شو للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه او كثر نصیبا مفروضا. نارینو دا پارا برخدا مما ترک الوالدان کہ مور و پلار و تمال پریخی، والاقربون یا نور رشتہ دار پریخوی، نو دا نارینو دا پارم پک برخدا. وللنساء نصیب او دا زنانو دا پارم برخدا مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه او كثر لگوی کدیروی نصیبا مفروضا مقرر حسرا. دے دے کہ اجمالی حصے راغ لے جب برخشتا اور پسے رکو کے بیا تفصیل سر بیان دا میراث دا تقسیم راغ لے. نہ پیغمبر علیہ السلام وارثان را اغسطل دا تر زامن را اغسطل، اور دا قرآن دا قانون مطابق مال دو دیش اسے کو. نو اتم حصہ دا اوس ابن ثابت بی بی تے ورکللا، اتما پر دو دیش کسو سلور 4 نو پا 32 حصوں کے 4 حصے دے دا اوس بی بی لورکللے اتم عیسیٰ، او 28 پا 32 کے پاتی کی گی، نو 14 حصے دا زوی شلے، 9 حصے دا یویلر، 9 حصے دا بلیلر. طول مال 2 حصے شو، سلور حصے دا ملی دا خدے، او سورلس دا زوی، 9 دا یویلر، 9 دا بلیلر. او دا تر زامن دا زوی پا مقابلہ کے اقرب ندی بعید دی اغیتا ایسا ورنکلے شلا، دا تر زامن محروم. دا میراث دا حقدارے دا پار ضابطہ پلے دے کے راغلے دا قانون وراثت کے ضابطہ دا مما ترک الوالدان والاقربون. نو دا وراثت 2 بنیادی اصول بیانی گی، یو رشتہ ولادت، مور پلار بال بچ پمنز کے چکم رشتہ دا دا رشتہ ولادت تا. نو دا پا والدان لفظ باندے بیان شلا. او دویم رشتہ عام دا جاگا پا لفظ دا اقربون باندے بیان شلا. نو پا دے اقربون کی تمام رشتے راغلی دی، کدا رشتہ دا ولاد دا مور پلارو دا بال بچ رشتہ دا، یا نور عام خاندانی رشتے وی،
یا د ښځې او د خاوند ازدواجي رشته وي نو په اقربون کې دا ټول راجمع دي او دا والدان دا هم په دې اقربون کې داخل دي خو د اهمیت په وجه باندې والدان ځان لا خاص طور ذکر کړ بیا دا خبر هم دی چې بیانېږي چې مطلق رشتہ داری د وراثت د پاره کافی نه دی بلکې رشتہ داری کې قریب او بعید نسبت با خیال ساتلی شي نو اقرب کېدل دا د میراث د حقدار کېدو لپاره شرط دی اقرب من ډیر نږدې ځکه چې د اقربیت معیار اندازه دا مقرر نشي نو بیا خو د ټولې دنیا انسانان د یو بل رشتہ دار ځکه دي چې ټول د یو بابا آدم نه پیدا دي نو بیا دا مال به ټولو ته رسول غواړي نو ټولې دنیا ته رسول ناممکن دی او بل د یو سړي مال به ډېر لږ وي نه خو به زره زره شي نو د هغې زرې نه بیا پیدا به څوک اخیستی شي نو ټولو ته رسېدل ممکن نه دی او مال کله دومره کم وي چې هغه هم رسېږي نه نو الله پاک ښکلی قانون را لېږلی دی د مړي چې کم نږدې رشته دار وي دله به ورکړي شي او کم چې لرې رشته دار دی هغه له به نه ورکېږي البته که څه ګڼ رشته دار داسې وي چې په یو وخت کې ټول اقرب وي او وجه د اقربیت مختلفه وي نو بیا به ټول مستحق د میراث وي لکه بال بچم شته مور پلارم شته او ښځه یا خاون هم شته نو دا ټول اقرب دي او د اقربیت وجه مختلفې دي نو هر چا ته به خپله خپله حصه ورکړی شي او لفظ د اقربون دا خبره ښیي چې نارینه څنګه مستحق د میراث دي نو دقه شانتې زنانه او ماشومان هم محروم کولی به نشي بلکې دوی مستحق د میراث دي نو للرجال نصیب او للنساء نصیب ځان له الفاظ وویلی شو چې داسې نه ده چې یوازې توره چلولی شي نه به میراث اخلي او زنانه او ماشومان به میراث نه اخلي او مال لږ وي او که ډېر وي نو دې ټولو کې به وراثت چلیږي للرجال نصیب نارینو د پاره برخه ده مما د هغې مالونو نه ترک الوالدانې چې مور او پلار ورته پریښي وي والاقربون او یا نورو رشته دار ورته پریښي وي وللنساء نصیب مما ترک الوالدانې او د زنانو د پاره هم برخه ده او حصه ده مما ترک الوالدانې د هغې مال نه چې ورته پریښي وي مور او پلار والاقربون یا نور رشتہ دار ورته پریښي وي مما قل منه او کثر د هغې مال نه قل منه چې کم وي او کثر او که ډېر وي نصیبا مفروضا دا برخه مقرر کړې شوې ده هر چا دپاره خپلې خپلې برخې مقرر دي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين